بسم الله الرحمن الرحیم students نن به موږ ډسکس کوو یو next important topic precision and accuracy precision and accuracy normally که د انګلیش په words ورته وګورئ نو موږ ته داسې فیل کېږي چې لکه precision او accuracy دواړه داسې یو ډېر ښه results ته ویلی شي خو په دې کې لږ ډفرنس دی په دې ځان پوه کړئ ښه precision څه ته ویلی شي او بیا uncertainty څه ته ویلی شي accuracy ښه ګورې وړو دا precision دی او دا accuracy دی په دې کې څه ډیفرنس دی ما یو خبره ولیکله ما په پریسیشن کې ولیکو چې د میګنیچیوډ اف ایرر از کالډ پریسیشن د میګنیچیوډ اف ایرر وای پریسیشن څه شی دا د ایرر سایز ته وای دا دوه ریډینګز دي زما سره یو ا دی په ورنیر کلیپر باندې لینت اخیستی شوی دا د ورنیر کلیپر لیس کاونټ دی او بیا د ګاډي په میټر باندې یو کس ته سوات نه پیښور ته تللی 200 کیلومیټره لارې والي ده او په میټر کې 0.5 کیلومیټر absolute uncertainty ده یا د لیس کاونټ دی اوس د پریسیشن ډیفینیشن وی میګنیچیوډ اف ایرر از کالډ پریسیشن چې د چا د ایرر سایز وړوکی و دقه ریډینګ پریسایز دی د چا د ایرر سایز غټ دی نو دیس از ناٹ پریسایز نو که یو کس ماته وایي سر دا دواړه ډسټنسز دي په دې کې کم یو ریډینګ پریسایز دی نو زه به ورته ډایرکټ وایم چې دا یو ریډینګ پریسایز دی ولې د ده د میګنیچیوډ اف ایرر وړوکی دی ټیک شو زه به ډایرکټ وایم چې دا پریسایز ریډینګ دی اوس ګوره ښه accuracy څه ته ویلی شي accuracy ویلی شي د relative measurement د relative measurement کار accuracy relative measurement څه ته ویلی شي ګوره ښه ستا سره دا اقه ریډینګ دی ورنیر کلیپر باندې اخیستی شوی دی ډسټنس دی او دا د ګاډي په میټر باندې اخیستی شوی دی ته به څه چل وکړې ته به بیسیکلي دا ریډینګ راوالې په ده به یې ډیوایډ کې دا دې راوغست په ده د ډیوایډ کو دي ته هغه فرکشنل انسرټینټي وایي د دې نه راغی 0.44 بیا به دا راوالې او په ده به یې ډیوایډ کې دا چې په ده ډیوایډ کو د نه راغی 0.025 نو په دې دواړو کې دا ریډینګ وړوکی دی او دا غټ دی نو دا غټ ناټ اکورټ دی او چې کوم وړوکی دی نو هغه اکورټ دی نو پریسیشن وایي چې د چا ایرر وړوکی هغه پریسایز دی ټیک شو او اکوریسی وایي دا به راوالې په ده به ډیوایډ کړي نو چې د چا ویلیو وړوکی راغله بیا به اکورټ وي د چا ویلیو غټه راغله دیس از ناټ اکورټ ټیک شو Precision shows the closeness of the values to each other. دا precise reading نه دا به یو بل ته نږدې ګوره ښه دلته کې ستا ویلیو دا دی او دغه ایرر دی یو به راشي 2.22 بل به راشي 2.23 بل به راشي 2.24 دا یو بل ته نږدې دی this is called precise reading دلته ما څه لیکلي دي په accuracy کې چې accuracy shows the closeness of value to the actual value دی به actual ته نږدې مطلب ده کې به ایرر کمی دی به اصلي ویلیو ته نږدې ښه په دې یو اوس په وکومه په دې ځای کې بیا ما ولیکو چې precision depends on the least count of measuring device precision په least count depend کوي چې څومره وړوکی least count reading به precise وي لکه فار ایگزامپل دا ورنیر کیلیپر دی او که زه د په ځای باندې سکریو گیج یوز کوم د هغه لیست کاونټ به 0.001 دا ریډینګ به نور precise وي ټیک شو the smaller the least count of the measuring device the more precise is the reading ټیک شو two lengths calculated by vernier caliper and car meter دا خو چې ما already وی په دې شیز کې وګوره دلته زه څه وایم چې چونکې ته دا راوالې په ده باندې ډیوایډ کړي او دې ته بیا ته څه وایې دې ته accuracy ویلی شي it does not depend on the least count of measuring device دا په least count باندې ډیپند نه کوي په least count باندې ځکه ډیپند نه کوي چې دا وړوکی دی خو this is not accurate ما په دې ځای کې ولیکو خو دا accurate نه دی او دا غټ دی خو دا accurate دی ټیک شو least count of measuring device the smaller is the relative error the more accurate is value دا relative error دې ته ویلی شي چې کله دې ته راوالې په دې ډیوایډ کړو دا smaller راغی نو دا more accurate دی ښه two lengths calculated by vernier caliper and car meter دا خو جدا شو په دې ځای کې ما ووی چې according to the concept of accuracy دا accurate دی او دا not accurate دی ټیک شو او په دې ځای کې ما ووی چې according the concept of precision چې د چا ایرر وړوکی دی دا precise دی چا ایرر غټ دی this is not precise موږ سره په past paper کې یو question دی a precise measurement is one which precise measurement به کمی نو ما ووی چې precise measurement هغه دی چې د هغه د ایرر سایز وړوکی ټیک شو د ایرر سایز یې ورکوټی
نو less uncertainty, maximum precision, absolute precision یا none of these. نو په کریکټ اپشن پکې زموږ سره A دی او هغه څه دی because precision depends on the least count of measuring device, the less uncertainty. ټیک شو چې کله څومره less uncertainty ده in the reading more precise is the value. نو value به دومره سیوا precise وي. 29 number question, the sample question 29. What's the absolute uncertainty in 10 meter measured by a scale of precision 0.1 meter? 10 meter scale دی په 10 meter فاصله دی measure کړ په یو scale باندې او least count یې دا دی. وی precision به یې صحیح یو اصلیت کې دا ویلیو داسې دی 10 plus minus 0.1 چې دقه precision شو که نه ده. That is the answer. ما وی correct option دی because the precision is actually the absolute uncertainty. precision څه شی دی د اصلیت کې ما څنګه وی کنه دا دوانه چې تلی کې دا په تلی کې 10 plus minus 0.1 دقه دی precision شو ښه دې ځکه راشي دې کې وګورئ دا زموږ په دې زوړ بوک کې وو په دې نیو بوک کې دا نشته ښه precision and accuracy او accuracy په باره کې یو ټیبل دی دا موږ له میجرمنټ ته وی precision یې 1 دی مطلب دی plus minus 1 ٹھیک شو دا پریسیشن دا زموږ سره ریډینګ د پریسیشن دا دی مطلب دی پلس ماینس 10 دلته کې پلس ماینس 1000 دلته کې پلس ماینس دلته کې راځي پلس ماینس 0.01 پلس ماینس 0. جو دا ټوټل دا زموږ سره ویلیو ده او دا هغه اپسولوټ انسرټینټی ده مطلب ته پکې ولیکه پلس ماینس پلس ماینس پلس ماینس پلس ماینس دا په دې ځان دسې پوهه کوي اوس ګوره ښه دا ته وایي accuracy یا significant digit پکې څومره دی تاسو ته ما طریقه ښوولې وه ما یې دا راوالې او دته یې لاندې ولیکئ ټیک شو دنه بس راشي 264 څلور انسي دې رالی جو 4 significant figure دا 10 راوالې دته یې لاندې ولیکئ دنه بس راشي 205 درې انسي رالی جو 3 significant figure دته وګورئ دنه لاندې ولیکئ 1000 zeros به زیرو سره کینسل شي څه به دراشي 34 نو 2 significant figure او دا راوالې په دې ډیوایډ کړئ ټیک شو 0.12345 دا چې کینسل کې دنه راشي 285 درې انسي دي درې significant figure دا راوالې په دې ډیوایډ کې 2 انسي به راځي دا دی ما په ټول په دې ځای کې کړي دا په دې ډیوایډ کې 4 significant figure اقا طریقه د کوم چې تاسو ته ما ویلو که فرض که 0 په رائټ سایډ باندې راغی نو که پلس ماینس 1 جو 4 significant figure دی که فرض که 3 زیرو راغل پلس ماینس 10 نو 3 significant figures دي چې څومره د ایرر سایز غټیږي جو significant figures کمیږي ښه په دې ځای کې وګورئ وړو زموږ سره یو فایرنګ رینج باندې مقابله کیږي په فایرنګ رینج باندې مقابله کیږي دې ریډینګ ته وګورئ according to a definition دا ویلیوز یو بل ته نږدې دي نو دا د څه شو پریسایز شو او actual د نښې منځ چې کوم دی هغه ته هم نږدې دی نو دا ریډینګ هم accurate دی او هم پریسایز دی ښه نو ما ورته دلته لیکلی دی چې پریسایز دی کلوزر ټو ایچ ادر او accurate دی کلوزر ټو actual value دې ریډینګ ته وګورئ یو بل ته نږدې دي خو د اوریجنل نښه پوره لرې دي چې یو بل ته نږدې دي نو پریسایز شو او د اوریجنل نه لرې دی نو ناٹ accurate نو ما ورته دلته لیکلی دی چې پریسایز دی کلوزر ټو ایچ ادر ناٹ accurate ناٹ کلوزر ټو actual value دلته وګورئ دی اوریجنل ته نږدې دی خو د یو بل نه لرې چې اوریجنل ته نږدې دی نو دا دی شو accurate او چې د یو بل نه لرې دی نو ناٹ پریسایز ښه نو ما به دې ځای کې ولیکو چې accurate ولې دی کلوزر ټو actual value او ناٹ پریسایز ولې دی not closer to each other په دې کې دا وګورئ نه دا یو بل ته نږدې دی او نه actual ته نږدې دی neither accurate او not precise ښه not closer to actual value not closer to each other ټیک شو ښه next topic دی وړو زموږ سره dimensions